پکتیا کې د شاوخوا 2.9 زره امریکایي ډالرو په لګښت د 8 کاریزونو د ترمیم او پاکولو چارې پیل شوې. د پکتیا د سندیزي پرهی حوزې ریاست مسؤلین وایي چې د یونسکو سازمان په شاوخوا 2.9 زره امریکایي ډالرو په مالی لګښت کې په زرمت او روحاني بابا ولسوالیو کې د 8 کاریزونو د ترمیم او پاکولو چارې پیل کړې. د پکتیا سندیزي پرهی حوزې رئیس مولوي محمد کریم فاتح د یادو کاریزونو چارو پیل مراسمو کې وویل چې له یادو کاریزونو څخه باندې 15 زره کورنۍ استفاده کوي چې شاوخوا 1,780 جریبه ځمکه هم خړوبوي. دا هغه په خبره چې د یادو کاریزونو ترمیم او پاکولو چارې به په 3 میاشتو کې بشپړې او هر ورځ به په کې 200 کسان کار هم کوي. نوموړي وویل داسې تقریبا په 2 ولسوالۍ کې د یونسکو موسسې د طرف نه تمویلیږي. 8 کاریزونه دي چې 4 په روحاني بابا کې موقعیت لري او 4 دانې هغه په زرمت ولسوالۍ کې موقعیت لري او تقریبا دا د 3,300,000 افغانۍ په اندازه باندې مطلب مصارف راځي او تقریبا د وخت مقدار اندازه 3 میاشتې ده او په دې کې به تقریبا روزانه 200 کسان هغه مطلب کارګر مصرف کیږي او تقریبا د دغه نه تقریبا ځمکه 1,380 جریبه مطلب ځمکه به انشاءالله خړوبیږي او دغه مطلب یو حیاتي پروژه ده. د روحاني بابا او زرمت ولسوالیو خلک هم خوښي ښیي چې له ځنډ وروسته یې په سیمو کې پخواني کاریزونه ترمیم او د پاکولو چارې ترسره کیږي. د زرمت ولسوالۍ د شیخانو کلي یو تن اوسیدونکي غاجان په ژواکته وویل چې پخوا به یې د سیمې خلکو د څښاک او ځمکو خړوبولو لپاره د کاریزونو له اوبو څخه استفاده کوله، خو وایي یاد کاریزونه په تیرو 2 کلونو کې د سیلابونو او نه پاملرنې له امله زیانمن شوي او اوبه یې کمې شوې دي. هغه له مسؤلینو غوښتنه وکړه چې د ځمکې لاندې اوبو سطحې ساتنې لپاره دي پخواني تخریب شوي کاریزونه بیرته ورغوي. د زیاتوالي سبب ګرځي دوم دغه کاریزونه چې کوم دي چې کشل کېږي د موږ غریبو کو هغه ولاسې ده د بار نه زونه هغه کېږي او دلته به د دې دپاره یو څه اندازه معاش یا ځمت کې پیدا شي او خلک به پرې خوشحاله وي او خلک به د خپلې منطقې دپاره هغه کوي، ځکه چې کوم خلک چې دي وس دا د سولرو په واسطه باندې اوبه راباسي دا د منطقې دپاره د اوسېدو سبب ګرځي. د روحاني بابا ولسوالۍ یو اوسیدونکي سلطان هم په ژواکته وویل چې په سیمه کې به یې د کاریزونو په ترمیم او پاکولو سره ډیری کورنیو ته د پاکو اوبو برخه کې اسانتیاوې رامنځته شي. هغه هم له حکومتي مسؤلینو او موسساتو وغوښتل چې په سیمه کې نور کاریزونه او چینې هم شته چې ترمیم ته اړتیا لري. او کاریزونه تقریبا د زرمت د روحاني بابا د ولسوالۍ کې به یې 50 کاریزه به یې تقریبا دا ټول سلطانی کاریزونه دی، زړه آثار دي. د دغه چې ځکه موږ استفاده کوو دا ټول قومونه چې څومره پرې پراته وي دا ټول دغه چې استفاده کوو، څوک وشت او څوک جاري دي. نو له همکارانو چې غواړو له موسو چې غواړو چې له موږ سره همکاري وکړي او په زیاته برخه د خوړو ځکه چې د موږ د ګویانې بنده او د کنې بنده د دغو باید د موږ کارونه شروع شي. راته دومره مهم دي چې ځکه چې د موږ خیرخانې او اولاد او دغه اوسېدنه ټوله په دغو کاریزو باندې ده، په دغو ملکو باندې ده، ځکه دغه چې استفاده کوو نوره ګټه خو د موږ نشته. دغه غنم او شی او دغو چې استفاده کوو نو دغو کاریزو چې نو له ټولو موسساتو چې غواړو چې له موږ سره همکاري وکړي هم یې له حکومته غواړو. د پکتیا سندیزي پرهی حوزې ریاست د مسؤلینو د معلوماتو له مخې چې یوازې په زرمت او روحاني بابا ولسوالیو کې 4,450 کاریزونه ورسره ثبت دي چې په اوس وخت کې یوازې 4,450 هغو څخه خلک استفاده کوي او پاتې هغه وچ او یا هم سیلابونو له منځه وړي دي. پښواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.